هر څوک کار په هر پیډ کې دی نو په کار دادا چې هغه ځای شاګرد وګڼي او بل استاد وګڼي او خپل استاد را احترام ورکړي نو سبا به دی هم استاد وي او ده پسې به دغسې د شاګردانو که تا ولاړې خو دا زما یقین دی چې صرف حجي ګل لالا شاګرد یم نو دا یقین مې دی چې ما پسې به شاګردانو که تا ودري بل محبوب جان زموږ ډېر نازولی دی موږ باندې خو دا خبرې هسې هم خوږې لګي ځکه را باندې خوږې لګي چې که ستاسو خیال وي چې دا ماشوم کله خبرې شروع کړي دا مور او پلار که دې دا هر سیستم نوم غلط اخلي دې پرې خوشحالېږي دی وایي زه ته بیا ووایه که هغه ډوډۍ ته غلط نوم اخلي دې وایي ته یو ځل بیا ووایه که هغه اوبو ته غلط نوم اخلي دې وایي ته یو ځل بیا ووایه خو نن موږ دا خبره ومنله چې اکبر شاکر صاحب ته مې خبرې وکړې نو دا محبوب جان یوازې موږ ته نه ټولو پښتنو ته نازولی دی او نازوله ځکه دی چې پښتو یې ونازوله د دې خبرې دا ثبوت دی چې مور ژبې سره څوک مینه وکړي مور ژبې څوک وخت ورکړي مور ژبه څوک ونازوي نو هغه داسې نازیږي لکه محبوب جان چې ټول پښتانه نازوي که په افغانستان کې ګوري د محبوب جان مینهوال دي که په پېښور کې ګوري د محبوب جان مینهوال دي خو دا نه ده چې ګینې محبوب جان موږ باندې دروند نه دی خو لکه دا خپل مخ سړي ته ښکاري او د حمزه بابا شعر دی وایي چې حمزه قدر په خپل کور کې دی چې هغه وي د عربو خلک کم دي چې حاجیان دي نو محبوب جان موږ ته نازولی دی موږ فخر کوو په دې خپله خاوره باندې د دې خپلې خاورې په دې زرخیزۍ باندې د دې خپلې خاورې په بدپالۍ باندې د دې په ننګ باندې د دې په غیرت باندې چې د دې ځانه کم سړی اوچتېږي نو په هغه کې به د پښتو ټول رنګونه سل په سل ځلېږي او هغه به کومینو هیرۍ د هر طرف نه به هغه دا ښیي چې او زه رسوامۍ نه پیدا یم او په ما کې زما د ثقافت دا رنګ دی زما د کورنۍ دا رنګ دی زما د جرګې دا رنګ دی زما د سیاست او زما د مذهب او زما د ادب دا رنګ دی چې هغه دې کومینو کې ښکاره دی خبرې به استاد محترم ورلمنی سبزی صاحب کوي او محبوب جان ته د حوصله ځای لپاره دوه درې سوزیونو ډالۍ کوم ډېر ښه چې صدر صاحب په اجازت باندې ډېر ښه چې هغه غشې ولګوي خیر تخپل تخپل نیر کوه خپل خپل سان دې سان دې ژوند کې دې سندر اټله پښتو توجه به غواړم دي خپل سان دې ژوند کې دې سندر اټله پښتو نورا بختور ډېر خپل سان دې ژوند کې دې سندره کړه پښتو تا نورا بختور کړه پښتو او هغه چې وا زمونږ نه شینستر وتښتولې هغه چې وا زمونږ نه شینستر وتښتولې تا مونږ ته هم هغه منور کړه پښتو هغه چې وا زمونږ نه شینستر وتښتولې تا مونږ ته هم هغه منغزره کړه پښتو او په ژبه د زړو خو د پخوانه زمزمه وه ورنمي صاحب دې خو پخوانه بس د پښتو سندرې وایي خو صرف دغه زاړه یې وایي په ژبه د زړو خو د پخوانه زمزمه وه په ژبه د وړو دې هم خبره کړه پښتو ځکه چې محبوب جان پښتو خبره کړې ده او سندره کړې ده نو ماشومان څه کار استي بالکل په ژبه د زړو خو د پخوانه زمزمه وه په ژبه د وړو دې هم خبره کړه پښتو او د لړ د حسینانو اننګو کې دې ګویا کړه د لړ د حسینانو اننګو کې دې ګویا کړه د برنا دې هم نوره بره کړه پښتو د لړ د حسینانو اننګو کې دې ګویا کړه د برنا دې هم نوره بره کړه پښتو او خاغلو مینوالو ستاسو هم جهان مننه خاغلو مینوالو ستاسو هم جهان مننه موږ ستاسو پاکي مینې ناز پرور کړه پښتو چې مینوال مینه نه کوي نو پښتو به نازیږي نه تاسو نازولې ده خاغلو مینوالو ستاسو هم جهان مننه موږ ستاسو پاکي مینې ناز پرور کړه پښتو او چې فکر د بابا دې پکې شاکر صاحب چې فکر د بابا دې پکې او تکرارولو چې فکر د بابا دې پکې او تکرارولو په هر ډول سنگار دې برابر کړو ډېر محبوبه دا ته
تور بګور هم ستا په غاړه محبوبا دا تور بګور هم ستا په غاړه کچرته کې میچا هو د نظر په وخت وا شکر دې نظر اشوا تا ولا انداز داسې ورکړې تا په خبرې داسې کېږي چې نظر کېږي با نو محبوبا دا تور باغور هم د نظر کړه پښتو او زاکره پښتو ژبه ده چې مونږ یې معتبر کړو زاکره پښتو ژبه ده چې مونږ یې معتبر کړو صدا سینا چې مونږه معتبر کړ پښتو مونږه معتبر کړی او تاسو یو جهان مننه